سرسونه مچور کول کسره مداخ کړو هغه چې تلم شبم خاخ کړی چې زه بوی راتم خونې کې میشته کې میشته موټور زریونه شپومه د خپل روښانه مستقبل په تلاش کې د منزل په لار تک کولو والا دغه میرمنه د نورو خلکو محتاجه شوه. د دغې پیغلې تعلق د کرم ایجنسی سیمې سپینې شګې سره دی. د دې عمر 24 کاله دی. تیر کال 12 میاشتې په 24 تاریخ دغه میرمن د یو بمی چاودنې ښکار شوه. دغې بمی چاودنې سره د دې یو وخت پکټ شوه او په هغه وخت یې دغه پیغله د هنګو سرکاري اسپتال کې د علاج دپاره داخله کړه چې د کمې نه بد د دغې دوی مخفه هم کټ کړی شوه. ولې اوس دغه پیغله د خبرو جوګه هم نه دی پاتې. په دې هکله د دغې پیغلې خواښي وایي پټی ته لوبه وطن پټی ته ووته دا کور کې کاټ شوه دغه یې خروپه شوه هغه یې دلته کاټ کړه بیا دغې ته بیماري بلکې د غام کاټ کړه اوس دواړه مټی نوسته دی بس دغه هغه کې وړم بر وړم اوس دراک مو نشته دی چې بدلې مه څوک نشته دی مراته مو توزي یو اکثر چې په کومه سیمه کې جنگ جګړې تیرې شي نو بیا هلته په ځمکو کې د ښخ شوي بمونو چاودنې خطرې ډېرې وي. همدغه شان دغه میرمنه هم د خپل نوي ژوند په سفر کې په ځمکه کې ښخ شوي بم ښکار شوه. په دې هکله د متاثره شوي ځوانې یو مشر نواب خان خبرنویس ته وویل او دا داسې صوبه چې کوم جواز مواسې جوړ کړو هغه موږ ګڼ غورځو ډېری ته هغه لیاره غوند کې واپو شوې هغې کې کله وتله بم ورتو الله ملک دلته چای یخی وي که نه موږ اوسه پورې موږ ته پته نشته چې دا چای یخی وي که نه دا موږ چې کړه هلته وخت په هم هغلته ورته او بله بیا موږ سول ګوډر ونیوو سادې ته دغه ولا یو سپتال دی هغو چې موږ بلس رو کړو بیا دا سپتال ته ورسولو کنه دا مریض موږ نه پیسو خورای مړ وچې دا سپتال نه وای. دوه کاله مخکې دغه پیغله د نواب خان په ورور واده شوې وه خو د بده مرغه نن د رنګینو او د خپل روښانه سبهون په ځای دوی د خپل نصیب د لاسه خپل نوي خاندان سره د نیمې لار ملګرتیا وکړه. د متاثره شوې پیغلې خاندان د صبحي